Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Linux lecture number 26. شپږ ویشتم لیکچر د ملګرو مونږ به د لینکس په دغه لیکچر کې د فایل په اړه کې خبرې کوو. فلینکس کې څو ډوله فایلز لرو. مونږ کې خبرې کوو چې مطلب مونږ کتابونو کې لولو زیاتره لیکچر ته کې به الته وایي چې لینکس فایل بیس ده. فایل بیس نه مطلب دا د هر څه په لینکس کې فایل دی. نو څو ډوله فایل مونږ په لینکس کې لرو ان شاء الله په دې باندې خبرې کوو. ما زیاتره د سرچینګ او د څومره د ایکسپیرینس لینګانا چې ما وکړله تاسو نه انټرویو کې ضرور پوښتنه کیدلی شي چې ممکن موږ وایو لینکس فایل بیس ته خو څه ډول فایل ټایپس لرو په لینکس کې چې انشاءالله موږ تاسو په دغه لیکچر کې په خبرو کې ډېر اسان دی ایزي دی تقریبا 10 دقیقې وخت ونیسي سي فایل ملګرو موږ اووه ډوله ټایپس لرو په لینکس کې چې یو موږ سره کماینډ سره راغلی مطلب ریګولر فایل ده ډي معنا ډایرکټري ده ال معنا لینک فایل ده موږ هارډ او سافټ لینک باندې مخکې خبرې کړې دي فکر کوم درویش او دویش لیکچر و هغه چیک کې که تاسو په لینک باندې نه پوهېږئ هارډ او سافټ لینک سی مطلب هغه ډیوایسز فایل دی ساکټ فایل دی او د هر فایل ځان ته فنکشن وظیفه ده چې زه اوس خپل سیسټم ته راشم زه کیو پریس کوم دلته ګورئ ملګرو ls -l مې کړلو موږ ته لنګ لیست ښیي تاسو کتلی شئ چې دغه ډیسکټاپ چې ده دغه ډایرکټري ده خو د دې ټایپ دې فایل ټایپ چې ده د دغې فایل ټایپ ډیما ډایرکټري ده خان په نوم موږ سره شته دی فایل د دغې فایل ټایپ چې ده د دغې ریګولر فایل ده او که زه اوس یو لینک جوړ کړم موږ په لینک باندې خبرې کړې وه او که زه اوس تاسو ته MK یار مثال زه یو فولډر جوړه کړم د ټیسټ علي او CD علي ته لاړ شه او MKDIR علي 1 صحیح ده او CD علي 1 ته لاړ شه او MKDIR علي MKDIR او ما ته جوړ کړه علي 2 او CD علي 2 ته لاړ شه او زه به دلته یو شی جوړ کړم یو فایل به جوړ کړم صحیح ده ټاچ خل چې موږ یو لینک جوړ کړو مقصد مې دغه ده چې اوس د لینک فایل ټایپ کې څه چې هغې ته به ایل لیکلی وي نو ټچ او دلته ورته ولیکئ مثال ټیسټ ما ورته ولیکلو ټیسټ کلیر کړئ نو زه اوس دې ډایرکټري نه بیرته څنګه کېږم زه بیرته راغلم اوس ما یو فولډر جوړ کړلی د الفونو زه اوس د دغې فولډر کې ما سره دننه بل الي 1 الي 2 الي 3 ان ولته بیا موږ سره ټیسټ په نوم زه غواړم چې یو لینک جوړ کړم خالي په لینک باندې کلیک کوم زه دغه فایل اکسس کوم د هغې لپاره به تاسو راشئ LN مطلب LN زه به سافټ لینک جوړ کړم -s معنی سافټ لینک جوړوم نو علي کې علي 1 علي 2 علي د ټیسټ په نوم کوم فایل د هغې سره لینک راته جوړ کړم تاسو دلته ورته لوکیشن هم وښکولی شئ چې په هوم ډایرکټري کې راته جوړ کړه هوم ډایرکټري کې په کوم فولډر کې زین الله کې نو تاسو ورته ځای هم منشن کولی شئ صحیح ده نو ما هم دلته ورته وښودلو نو زه اوس کلیر کوم نو اوس LL پرې کوم صحیح LL پرس کوم نو د دغه ټیسټ کوم چې دی دا خو موږ سره اوس لینک دی که نه نو د دغې ټایپ چې دی لینک فایل نو دلته تاسو کتلی شئ زه سلایډ ته راشم لومړنی S معنی ساکټ فایل چې په دې باندې خو تاسو پوهېږئ ماینس معنی ریګولر فایل JUCX ده یا همداشان PDF فایل ده هر څه دی موږ سره هلته ښایي هغه په ریګولر فایل کې راځي او که تاسو تش فایل جوړ کړئ د ټچ په هغه موږ سره ریګولر D معنی ډایرکټري L معنی لینک او C معنی کریکټر فایل او S معنی ساکټ فایل P معنی PP او دلته B ده ملګرو صحیح ده دا B ده D نه ده نو دا بلیک فایل ده نو زه دلته راشم لومړنی موږ ساکټ فایل او ساکټ فایل هغه فایل دی چې د دوو پروسس ترمنځ کمیونیکیشن څنګه ترسره کوي د پروسس د ساکټ فایل وظیفه دغه ده چې کله دوه پروسس یو د بل سره کمیونیکیشن ترسره کوي هغه کمیونیکیشن د چې پاسس ترسره کوي د ساکټ فایل ته پاسس ساکټ فایل یا ساکټ پروګرامینګ به انشاءالله تاسو ملګرو که تاسو کمپیوټر ساینس فیلډ کې کار کوئ تاسو به اووم یا شپږم سمستر کې هلته ووایئ چې نیټورک پروګرامینګ کې تاسو ډیټیل سره ساکټ پروګرامینګ یا تاسو ډیټیل سره پوه شئ زه ډیټیل سره نه وایم خالي دا تاسو ته منشن کوم دلته تاسو ته ښایم چې د فایل ټایپ موږ څنګه چیک کړو دې کې زیاتې خبرې کېدي نو ساکټ فایل د هغې استفاده کېږي چې کله دوه پروسس کمیونیکیشن ترسره کوي هغې د هغه کمیونیکیشن د دې پاسس ترسره کېږي دې بعد نو د ساکټ فایل چېرته پیدا کېږي دلته تاسو کتلی شئ په رن فولډر کې موږ سره پیدا کېږي ما تاسو ته فلټریشن ویلی و ملګرو
زه ورته وایم چې فایند کا تاسو فلټریشن اوس ګورئ ملګرو فایند کا دا ما په بیسک کې ویلې فایند کا ماینس ټایپ چې چی وي ټایپ ماته پیدا کا ماینس ټایپ چې چی وي اس معنا ساکټ فایل تاسو سینټر کای نو دلته تاسو کتل شئ مختلف ساکس ورسره راغلي دلته دا مو سره ټول چی ساکټ فایل دی نو زه په یو راواخلم فرض کړئ زه په دغه فایل راواخلم صحیح ده دا فایل ما راواخیستلو صحیح دا فایل ما راواخیستلو او دا ما کلیر کړو زه اوس د دې ټایپ ګورم ls -l او دلته ما ورته هغه فایل پیسټ کړو صحیح ده په رن کې په سیسټم کې جورنل کې ساکټ دی دغه فایل ټایپ ماته چیک کړ نو ورته سر کې ورته چی کړ دیا نو سر کې ورته کړل چې اس نو مطلب ساکټ فایل ده او بل موږ سره چې د ملګرو هغه پیمانا فیفو اور نیم فیفو تاسو هغه ډیټا سټرکچر کوم سبجیکټ ویلې راغی کې نو فرست ان فرست آوټ مینر باندې دا سره کم تک کوي هغه مینر باندې کار تر سره کوي سند ډیټا فرام پروسس ټو انادر دغه فایل کار وظیفه دا غدا چې دا ډیټا دی یو پروسس څخه بل پروسس ته لګي د ریسیوینګ پروسس ریډ د ډیټا ان فرست آوټ مینر in first out مینن هغه ته ویل کېږي چې ډیټا لومړی د هیله شي او لومړی څرنګه شي ولوستل شي یا لومړنی ریډ او رایټ لومړنی فرست out دی ته ویل کېږي چې دا ممکن دی د کمانډ په تروم جوړیږي او تاسو کولای شئ دلته ملګرو معنا غلطي شوی د لکسا دا موږ سره ټایپ نه دا فایند ده صحیح ده نو زه راځم کسه تاسو ته زه چې خیم زه درته فیفو فایل خیم نو تاسو څنګه وکای فایند کا ماته سلش په روټ کې پیدا کا ماینس ټایپ چې ټایپ ملګرو یو خبره بله چې تاسو به از روټ لاګین شئ ریګولر یوزر تا کار نشي تر سره کول چې دا فایلونه سره کانټاکټ کې سرچ کیه یا به سوډو واسه مار از روټ لاګین شوی معنا بار پرمیشن نه غواړي ماینس ټایپ چې وي او مار ته چې وایي چې دا خدای چې ختم کوم ډول فایل خپي مطلب پیفو انټر کای نو دا فایلونه دي چې دا فیفو فایلز دي د دې وظیفه دا ده چې دا کله یو ډیټا دی یو پروسس څخه بل پروسس ته لګي نو د ډیټا په کوم مینر باندې لیږل کیږي فرست ان فرست آوټ مینر باندې خالي تاسو تشویش مکوئ ملګرو نو تاسو خالي زده کړئ چې موږ څه ډول فایل ټایپس لرو دا طریقه ده تاسو کولای شئ دا چک کړئ نو هغه فایل ما څنګه کړلو هغه چې کوم اوس دغه فایل ټایپ ls -l سي او زه ورته اوس پیسټ کوم چې دغه فایل ټایپ چې دا سي رن کې سیستم کې inaccessible دی فایل ټایپ ما دا چیک کا نو تاسو کتل شئ دته سرکټ چې لیکل د پی لیکل یو دانه د مختلف فایلز چې ځکه به ته کمانډ راوړم تاسو کتل شئ ملګرو دا دلته ګوره نو دلته ګوره د دې فایل ټایپ چې فیف سي ها بل موږ سره چې دا بل موږ سره بلیک فایل هغه فایل دی یا ډیوایس فایل هم ورته وایي چې دا عموما د سټوریج په خاطر استعمال کله چې موږ هارد ډیسک یا فلاش ایچ ډي وچو نو هغه ته سوال کیږي هغه پر ریپرزنټیشن از ا بلاک کی نو ځکه دلته راشم ماته بلاک فایل واخه نو زما څومره پارټیشن یا یو اس بي دا نو هغه فایل ټایپ بچي وي هغه فایل ټایپ موږ سره بي وي او زه ورته لیکم چې مثال ls -l کا سلاش په ډیوایسز کې ماته ټول فایلونه واخیسي دا ډیوایسز مې تاسو ته ویلې وای د دې فولډر وظیفه ده کې ټول ډیوایسز فایل وي ډیوایسز فایل نه مطلب یو اس بي د فلاش د ریکارډ د هر څه چې تاسو شوی یا هغه ډیوایسز فایل نو زه انټر کوم نو تاسو کتلی شئ یو منټ دلته ما سره ډیوایسز فایل لیکلی وي فاز راشو سیمانا کریکټر فایل هم وایي هغې باندې را روان نو دلته به تاسو وګورئ زه به یې چک کړم دلته ګورئ ملګرو د دې فایل ټایپ چې ده د دې فایل ټایپ بي ده بي معنا بلاک فایل ده یا هر څه یا یې کله چک کړم تاسو ته یا فرض کړئ زه لاړ شم ls -l او دلته لاړ شم فایند که صحیح ده فایند که سلاش چې سلاش روټ کې راته پیدا کا ماینس
ټایپ چې چې ټایپ ورته بي ولیکي سیدا بلاک فایل انټر کړئ نو دا هغه فایلونه دي که زما چې دي ملګرو دا زما ټول پروټیشنز دي چې ما سره هارډ کې موجود دي نو زه NVM می 0N1 د دې ټایپ ګورم چې د ټایپ چې ده صحیح ده دا زما سره پارټیشن یا USB هر څه چې تاسو د هلاوي ټایپ نو زه ورته لیکم چې ls-l صحیح ده د دې فایل ټایپ صحیح ده دغه چې په ډیوایسز کې فروت دی دغه فایل ټایپ ماته چک کا چې ده تاسو ته به چیر کلی بي انټر کړئ د دې فایل ټایپ چې ده بلاک ډیوایسز فایل تاسو کا هر څه چک کوي پوښتنه ملګرو نو دا موږ سره بلاک فایل یا تاسو د څه چې بلاک فایل هغه فایل دی چې معلومات په بلاکس کې سره کم ته ریډ او رائټ کوي صحیح د بلاکس په کریکټر فایل کې موږ سره زړه تر شمو سره راتلونکي چې دای کریکټر فایل دی کریکټر فایل we can create using mknode command of this file represented تاسو کولای شئ مثال د کریکټر فایل ها فایلز چې هغه ډیټا چې کله هغه لګي بیا هغه موږ سره اپریشن تر سره کوي هغه څنګه کوي کریکټر بای کریکټر یا یو بایټ هغه ډیټا سره کم تاسو ریډ او رائټ کوي لکه موږ سره ماوس ولو کیبورډ ولو یا ټرمینل ولو مختلف ډول فایلز د موږ سره کریکټر فایلز دي چې هغه ډیټا ریډ رائټ په کوم ډول تر سره کوي کریکټر بای کریکټر یا بایټ په بایټ چې زه اوس تاسو ته وایم دا فایل تاسو کولای شئ ورته چې فایند کې /root کې ماینس ټایپ چې هغه ورته سی ولیکئ نو تاسو کتل شئ دا ټول کریکټر فایلز دي زه کا ورته خاص د ټرمینل ټایپ هم کریکټر زه ورته وایم چې ls-l موږ سره د ټرمینل ټایپ ماته وګوره ماینس ال او ورته لیکم چې په سلاش په ډیوایسز کې TTY سیده دا ټرمینل انټر کا نو د دې ټایپ چې د کریکټر نو ملګرو دا موږ سره چې دی فایل ټایپس یې نو دومره مغلق نه دی سیده تاسو ورته تشویش مه کوئ خلک دومره زده کوي چې کریکټر فایل هغه فایل دی چې ډیټا ریډ او رائټ کوي هغه د یو بایټ تر سره کوي سي دلته یې چې فایل د ریډ رائټ ډیټا ان کریکټر بای کریکټر صحیح کریکټر بای کریکټر هغه ډیټا ریډ رائټ کوي نو ملګرو دا زموږ سره چې و دا د فایل په اړه کې لیکچر و چې تاسو فایل ټایپ پیژندل فایل ټایپ موږ سره و ډول ټایپس لرو صحیح ده څو ډول و ډول ماینس ریګولر فایل هغه کا ورډ डी هر څه امټي فایل جو هغه فایل ټایپ پر ریګولر دی ماینس علامه سره هغه خود لیکي डी معنا ډایرکټری فایل او ال معنا لینک فایل سی معنا ډیوایسز فایل یا ورته کریکټر فایل ویل کی او اس معنا ساکټ فایل او همداشن پی معنا فیف فایل او دلته معنا ملګرو دا डी نه دا بی دا ملګرو نو دا موږ سره و ډول ټایپس یو تاسو کولای شئ دغه چک کې د باندې پریکټیس وکړئ او کوم غوښتنه او کوم سوال تاسو کمنټ کې موږ سره هغه شیر کولای شئ ملګرو چینل سبسکرایب مه هېروئ ان شاء الله راتلونکي لیکچر کې ملاقات کیږي الله حافظ